یو عالم دی اوس وفات دی، هغه په یو مجلس کې یو علمی مجلس یو خبره وکړه، وی بچو ته صرف دو کارونه وخی، دوا بس، بیا به ان شاء الله وی تاسو ته بیغمه یې که دا هغه بچی دی بد قسمتی نه واستا نو ان شاء الله چې ټیک پشي. دو خبرې صرف، یو خپل بچی ته الله وخایا، څوک ورته وخایا؟ الله. توحید، بچیا تا ته پته ده زمونږ رب پخپل ذات کی پخپل صفات کی یکتا دے، شریکان ور سرا نشت، او دے یو اللہ عبادت بکے، دے یو اللہ بندگی بکے، شرک بنکے گور بچیا دے دو پدے زڑ کے بدا اللہ رب العالمین لوی کی نستار دی بچی چول اللہ ډیر لوی دے. او نبی علیہ السلام تم دغه ٹاسک ملا و پیلنا وربک فکبر، اے زما خوګه نبی دعوت چکے دے رب کی بریا د خلق زړونو کی کینوا، د رب لوی والے د خلق زړه تور واچو چې زموږ رب ډیر لوی دی. نو یو چې بچی ته دا خبر دی وخودله توحید، چې بچی شرک بنه کې د الله نه غیر بدی، دا سر ګور بل چاته نه ټیټیږي، نه به دا قبر تخته کې، نه به جھنڈی تخته کې، نه به پیر صاحب تخته کې، او نه به بل چا تخته کې، دا سر به یوازې الله تخته. او علامه اقبال شاعر مشرق هغه دا ویل چې تاسو ته پته ده دا توحید سجده دا څومره قیمتي ده، وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اخدا ویلیو وی دا یو سجدہ چی دا اذانو شو تی اللہ تا نلگے، دا دا توحید سجدہ، دا دا اللہ دا بندگی سجدہ، دا تابانی چنن دیر گران دے مسلمان املا دی ورطمات دا منستا، وہ ایک سجدہ انہا للہ، وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. وہی کہ ددی یو سجدی خوند دی واخستو او ددی پا قدر و قیمت پویش دا چکم اللہ تا تلگی، وہی دا زرگون و سجدون با نجات تا تمیلوش، بیا بس تا سر بل چاہتا نخ کتا کی گی چکل با دل تا سجدی لگے و کل بال تا سجدی لگے و کل بال تا سجدی لگے، نا بیا با تا ار وقت یو اللہ تا سجدی لگے. نو بچی تا یو دا وقت دویم بچی تا دا قیامت فکر ورکا دا آخرت، بچیا من بطول مرو او دا قیامت پر از بدخل رب مخی تا پیش کیو، او دا من چه سکو دا دی بمخ کی تا حساب ورکو، باس دا دمرا کل تربیت دے، دا دمرا بہترین فکر دے چه ستا بچے با بیا که چر تا دتا دا آخرت فکر پر زلکی تاوا چاولو دا قیامت یر دی وروا چاولا او دا اللہ مخی تا دا پیش کی دو خبرا دے با بیا کلم انشاءاللہ تعالی غلط کارا ځکه دا ته پته یو چې دا خو قیامت دی آخرت دی او د الله مخې ته ورتګ دی، دا به ورکې داسې واګې ورواچوي د دې د لاسه به دی بیا یریږي پلار به نه قبل فرض په دکان کې ناست دی، دا بچه به دروغ نه وایي گاک ته، دا به خیانت نه کوي، دا به په دې پیسو کې غبن نه کوي، دا به چا سره فراډونه نه کوي، بیا ټیک ټاک وایي دا، او که چېرته افسر شي کومه محکمه کې دی دا به کرپشن نه کوي، دا به غلا نه کوي، دا به رشوتونه نه اخلي، دا به ظلم نه کوي، حق تلفی به نه کوي، په مظلوم په کمزوري باندې به چې دی ظلم نه کوي. ولې د ته په زړه کې احساس دی چې دا زه په کم ذمہ داری ده زما د دې مخې ته مانه تپوس ورځ را روانه ده.